دلتا بدوي توحي بان شو او دوی به د وحي په جواب کې دا وي وي په موږ دوو ډلو کې کومه ډله ډېره مالداره ده او کومې ډلې والا سره ښایسته ښایسته کورونه دي او بنګلې دي، نو دا دومره مالداره خلک او دا دومره ښایسته بیټکونو والا خلک او دا دومره غټ غټ خلک په باطله کېدای شي، او تاسو کمزوري چې نه درسره ښایسته کورونه شتي نه هم ښایسته ځایونه شتي نم داسې طاقت شتي تاسو په حقه شوي. دا ډېره ناشنا خبره د پلاني کور او بیټک ښایسته دی، دا سړی پسه دی په حقه دی، بنګله غټه دی دا په حقه دی، مالدار دی خان او ملک دی دا سړی په حقه دی، او غریب که هر څه وایي که قرآن وایي که حدیث وایي خو داسې دی وایي دا باطل دی ځکه چې غریب یې بیانوي. الله د هغې جواب وکړو په دغه سورت مریم کې او په دې پسې چې کوم آیت الله ورته وایي وکم اهلکنا قبلهم من قرن هم احسن اثاثا ورئيا. الله وایي نو ما خو پخوا داسې قومونه تبه کړي دي چې هغه د دوی نه مالدارانو، دا دوی چې کوم ډله یادوي چې دا مالداره ده او په حقه ده، الله وایي ما چې کوم قومونه تبه کړي دي هغه د دوی نه مالداره وو، د دوی نه هم د هغوی ښایسته کورونه او ښایسته ځایونه او جیدادونه واله وو، نومونه واله وو، شهرت واله وو، نو بیا خو هغوی د دوی نه په حقه دي، نو بیا ما ولې تبه کوله؟ څومره ښایسته جواب الله وکړو. که چېرته ډېروالی د مال او ډېروالی د جیداد او چتوالی د منصب که چېرته دا دلیل د حق وای، نو الله وایي ما د تېر شوي قومونه چې کوم تبه کړي دي هغو د قریش د کافرانو نه هم زیات مالداره وو، خو د دوی نه موچت خلک وو، نو هغه ولې تباه شو؟ مسله دا نه ده چې چا سره مال ده او د چا سره نوم ده او د چا سره شهرت دی، مسله دا ده چې دلیل د چا سره دی. ځکه الله وایي اولم یسیروا فی الارض، آیا نه ګرځي دوی په ځمکه کې؟ فینظروا کیف کان عاقبة الذین من قبلهم، ودی ګرځي دوی په دې ځمکه کې او ودی ګوري انجام د هغه خلکو چې دوی نه مخکې تیر شوي سوی. الله وکانو اشد منهم قوه، الله وایي هغه تیر شوي قومونه دوی نه په طاقت کې زیات وو، بیا هم الله تبا کړي سره د طاقت یې تبا کړي دي، ډېروالی د طاقت دا د حقانیت دلیل خو نه دی چې یو سړي سره طاقت ډېر دی بس دی په حقه دی، یو سړي سره طاقت لږ دی دی په باطله دی. الله وایي نه، دا تله خو دوی د خپل ځان نه لګولی دی. په بل ځای کې الله وایي په سورت قاف کې وکم اهلکنا قبلهم من قرن هم اشد منهم بطشا، الله وایي ما ډېر قومونه مخکې د دې کافرانو نه تبه کړي د قریش د کافرانو نه او دغه وخت د کافرانو کوم چې وو، الله وایي د دوی نه مخکې ما ډېر قومونه تبه کړي دي چې هغوی د دوی نه په زور کې ډېر وو، زور او طاقت د هغوی ډېر وو چې سړی به راونیو ډېر سخت به راونیو سزاګانې به ډېرې سختې ورکول، الله وایي ما بیا هم تبه کړي دي. که چېرته ډېروالی د زور حق وایي نو بیا خو الله دا قومونه نه تبه کول ځکه چې په حق او زور یې ډېر وو، شهرت یې ډېر وو، طاقت یې ډېر وو، مال یې ډېر وو. نه نه، یو خبرم د هغوی په کار رانه ده. په بل ځای کې الله وایي الم یرو کم اهلکنا من قبلهم من قرن، الله وایي دوی نه ګوري چې د دوی نه مخکې ما څومره قومونه تبه کړي دي؟ اوس دا واوره، هغوی خو به دا وي موږ مالداران یو په موږ کې اوچت اوچت خلک دي ځکه به ځان ته په حقه وي، والله وایي دا کوم چې ما تبه کړي دي مكناهم في الأرض ما لم نمكن لكم، الله يقول ما أغا سور كلو جاغا ما دوي لم ندور كلي دمرا دا غوي سر مالو دمرا دا غوي سر زور. وأرسلنا السماء عليهم مدرارا، الله يبغي بندي ما خبرنا رورولي. وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم، أو ده ولي رواني
او د چینی روانې وي، خسته خسته جیدادونه او د هغوی خسته خسته ځمکې وي. نو یله چې دومره طاقتور دي، نو بیا دې ولې تباه کول؟ فأهلكناهم بذنوبهم. الله وي د ګناهونو د لاسه مو ختم کړی چې رد دی د اهل جاهلیت ولو په تله باندې. چې تاسو د آیتونه ما دې دپاره وایي چې تاسو ته دا خبره واضحه کړم، که چېرته ډېروالی د طاقت او ډېروالی د مال، ډېروالی د جیداد، ډېروالی د منصب او چتوالی د مقام، ډېروالی د شهرت، که چېرته دا د حقانیت دلایل وي، نو بیا الله د پوهاني قومونه ولې تباه کړي دي؟ دا مسله نن سبا هم شتي، نن سبا هم شتي. ته به چا باندې رد وکړي او هغه داسې مالدار وي، خاص کر د هغه چمچی او چې د مال وږي نو هغه به راګرم شي. نو دومره مشهور سړی اوس په باطله مشهور دی، شهرت دی ځان سره جیب کې کیږي. حق او باطل موږ په دلیل سره معلومو، په دې سره نه معلومو چې څوک مشهور دی او څوک نه دی مشهور. حق او باطل موږ په دې معلومو چې چا سره دلیل دی، په دې نه معلومو چې چا کور او بنګله ښایسته ده او د چا هغه کوټه چې ده د خاورې نه جوړه ده او راساسي، په دې څوک حق نه معلوموي. دا چې زمونږ خان صاحب دی او دا چې ملک صاحب دی، دا خپل خان صاحب او خپل ملک صاحب ځان سره کېده. دلته مونږ خبره د دلیل روانه کړې ده، د قرآن او د حدیث روانه کړې ده. تا نه د قیامت پر ورځ ده تپوس نه کېږي چې ستا د کلي خانانو څه مذهب او ستا د کلي د مالدارانو څه مذهب. تپوس به دا کېږي چې تاسو پیغمبرانو له څه جواب ورکړی و، د پیغمبرانو خبره منلې وه که نه وه منلې؟ تپوس به دا کېږي. دوی تپوس نه کېږي چې مشران څنګه و، طاقتور څنګه و، ورسېدی په دې خبره باندې که نه؟ الله د کافرانو له ډېر څه ورکړي و. دلته به یو سوال زړه کې راځي، نو چې دا دومره باطل پرسو الله ولې ولې ورکړو دا هر څه؟ دا مسله ته د فایدې دپاره بیانوم، اګر که د دې سره کار نشتی. جواب داری دا اوس بله خبره یاده ساتئ، ډېروالی د مال او کموالی د مال د دلیل د دې نه دی چې الله د دې سړي سره محبت کوي یا نه کوي. دا فایده یاده ساتئ. زمونږ د بعض پښتانه داسې ووایي چې کله یو سړی بېدینې او مالدار یره وایي چې الله به ګوره په ده کې سړي دي چې دومره مال ولا ورکړو. یعنی د دوی مطلب دا دی چې الله چاله مال ورکړي نو الله ورسره څه کوي؟ محبت کوي. نو دي سبحان الله، فرعون لم ډیر مال ورکړه، ابو لهب سرم ډیر مال، ابو جهل سرم ډیر مال، او نن سبا دي کافرانو او کفري ملکونو ته وګوره څومره مالدار دي. بیا خو دا ټول ولیاذ بالله الله ورسره محبت کوي، که چېرته دغه شان شي. ها یو ښه سړی به غریب به، نو زموږ د بعض وایي یاره چې ګوره کومه ګناه به یې کړي چې په دې مصیبتونو کې اخته دي. مطلب چې غریب سړی د ډیرو ګناهونو د لاسه دي چې تر رسېدلی د الله ورسره محبت نشتی. که دا تله دې ولګوله، نو اکثر صحابه کرام غریبانانو، اکثر پیغمبران غریبانانو. نو بیا به ولیاذ بالله څه وایي چې دا خلک الله ورسره محبت نه کوي؟ الله کله مال دې دپاره هم ورکوي سړي له ډېر چې په دې ګناهونو کې دی ورننوځي ورننوځي، نو چې دا ګناهونه یې څه شي ډېر شي، بیا اکدم الله راونیسي. الله ذي كافران وبارك بالقرآن كي بيوزيكي وي فلما نسوا ما ذكروا به كالتش ذي كافران وغوحي يرك له ده كمي تشورت نسيهات شيو فتحنا عليهم أبواب كل شيء. الله ما بيم ده هرس دروازرة كولا وكلا سرد قنونو بالله ده هرس دروازرة كولا وكلا. مال ولم دير كو بچي ولم دير وركلو شهرتي ولم ور. حتى إذا فرحوا تردي جاوي كلا خوشال شو بدي باندي چيرا منصر خدير طاقت منصر دير مال. الله وي أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. الله ما اقدم راوني ديتا عربي كي استدراج ويني یو سړی پرېښوده پرېږده چې دی په دې ګناهونو کې ورننوځي ورننوځي، اکدم الله راونیسي او بیې سم راونیسي.
سورة القلم كان لا سوي. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث. پیغمبر ما پریده او هغه سړی چې دی وحی ته دروغجن وایي. خنو یله ته وزر سکې سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. الله وي زبور د هغه ځینې راشم چې د ته پته هم ولرکي. دا مال به ولم ډېر کړم، دا خوشحالیانې به هم ډېرې کړم، مستي به پکې راشي. او چې مستی پکې راشي بیا به په ده کې ګناهونه ډېر شي. او چې کله ګناهونه ډېر کړو، خیر ډېر کړو، سم پکې ډوب شو، الله وي زه به یکدم را ونیسم. نو د عقل خاوندان هغوی دې ته ګوري چې دلیل د چا سره دی. دې ته نه ګوري چې څوک مالداره دی او څوک غریب دی، څوک زورور دی، څوک کمزوری، څوک مشهور دی، څوک نه دی. دا ټول د جاهلیت والا خبرې دي. الله وي ګوره زور ته دې پوخانو خلکو، ته به چې ته ماته د خپل کلي زورور یادی چې هغوی په دې مسله باندې عمل نه کوي، او ته به ماته چې ته د کلي یو خانګوټی یادی یا یو ملک به یادی چې د هغه به یو سوجرې به ځمکوي هغه په یو مسله عمل نه کوي، نو ته ورته باطل وایي. دا واوره طاقت څنګه یې؟ الم تر کیف فعل ربک بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. الله يقول نما سنت بكري دي عاديان إرم ذات العماد أغا أقدوك دو استنو ولا أقدوك دو استنو ولا تبديو دا دير دنگو نو دا كورونو دا استني سوي دا ديري دنگيو دي تكرا مخلوق لند الله خبر بدي ختم كرا التي لم يخلق مثلها في البلاد لدي قوم بشان قوم بيوم الكمنة بلا شيء لدمر زور ورخلك أو دمر تكر خلك رب العالمين بيام تباكريتي لدي بل قوم تاقت تورا. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد. الله ما غير سموديان په تبا کړی دي چې غرونه به تراشل او پای کې به کورونه جوړول. دومره زوره ور خلکو و سره دي آلات په غر کې دنه کور جوړول او غر کنسته شو مگران کار دي. سومره ګران کار دي او سومره وخت به لګي. هغه په هغه زمانه کې وسوم لړ شي دا غوی کورونه وسوم شتي او دا غوی دا بعض ملګري چې مدینې ته تللي دي چې لاړ شي به وګوري د هغوی هغه علاقې هغوی هغه کورونه څنګه ناشنا کورونه هغوی جوړ کړي وو. په دې غرونو کې دننه دا غرونه یې څنګه تراشلي وو، څنګه پکې کار کړی وو. الله وي دغه هم ما تبا کړي دي. انجام یې سره وګوتو. فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم الا قليلا. الله وی لاړ شه کورونو ته وګورئ څوک پکې اوسېږي هم نه شړ پراته دي. په بل ځای کې الله وی په سورة النمل کې فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا. لاړ شه کورونو ته وګورئ، کورونه اوس هم په چتونو رولېدلي دي او شړ پراته دي د هغوی دغه ظلم د لاسه. هو ښه مالدار و، ښه زورور و، ښه طاقتور و، خو دا دلیل د دې نه دی چې دوی په حق وو. خدا مسله ما ته اوسته وي چې جاهلیت والو د بیماریانې ټول یو شان دي، که هغه پوخاني دي او که هغه زموږ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې زمانه کې دي. پوخانو کې عادیان دي. عادیانو ته چې کله پیغمبر حق بیان کو، عادیانو ته کوم پیغمبر راغلی؟ هود علیه السلام. هود علیه السلام چې کله حق بیان کو نو عادیانو جواب کې څه وویي؟ وقالوا من اشد منا قوه. زموږ نه مو ویل زیات زورور څوک شته. موږ دومره تکړه خلک په باطله یو. موږ که په باطله وی زموږ سره به دا زور وي؟ رب العالمين جوابك أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة. أي نقول دي
اکم اللہ چی پیدا کری دا طاقت ولو کرد خواقر دوی نزید طاقت ورده گی وزد تا دا گوی سرم ہوا یو خدا اولانی خبرشو چی شیخ محمد بن عبدالوحاب رحم اللہ ذکر کری دا چی اگوی با دیتا کتو چی کم قوم دیر مالدار دے کم دیر طاقت ورده کم دیر مشہور دے بس بیا بیوی دوی پا حق دے دویم بی داوی دیتا بی کتو چی کم یو دیر پوہ دے چی کم سڑے با پوہ او علم بور سر دیرو یا اگوی بیوی دا پس دے دا پا حق دے راشا مؤلف رحم اللہ یو آیت روڑ دے حال دے بنی اسرائیلو بکی بین شوے دے دے یہودو اللہوی بسور بقرہ کی وَكَانُوا مِن قَبْلُ يَسْتَفْتِحُونَ عَلَى الَّذِينَ كَفَرُوا دے یہودیان اپو دے مدینہ کی جو سیلو قپو خلقو او دمر پوہو چی کلب ایدری مشرکینو سرس اختلاف راگے کنا نو دعا بے گختاو دا بے بیوی یا اللہ غاخرنے پیغمبر راولے گا چی منگ دا غپ عمل گرتیا کی دا دوی سر جہادو نوکو او دا پوہ دی کنا پوہ دی پوہ دی کنا او دا پوہ دی حالات تا گورا دا غا پوہان دی پوہ خلق دی حال حال سرے فَلَمَّا جَاءَهُمْ مَا عَرَفُوا كَفَرُوا بِهِ اللہ وی کلی چی اقا پیغمبر راگا چی دوی پیجن دو دوی دو عگانی گوختی وی اللہ راوی لگا بیٹی انکارو کو دیو سلی سرکا پوہ دیر دا دلیل پا دی نیچ دے پا حق دی او دیو سلی سرکا علم دیر دا دلیل پا دی خو نیچ دا پا حق دی دیر بیماریانی کی دیش او دا کم مولین چی باطل پرستی او دا کم مولین چی حق نمانی تاسوب پکی تا سب تا سوئی چی دوی نیلی خبر دی مسئلو خبر دی نکہ چرت صرف خبری دپا دی دلیل ویچی دی پا حق دی بیا خدا طول پا حق دی خبر دی خوالتا بی بیماری یا دا حسد یا دا لالچ یا دا تکبر یا دنیا تمساتل یا دا مشاری تمساتل او دیر دیسی خبری چی انسان دا حق ناری تب دیتا نگوری چی علم دا چا سر دی اللہ دا یہود ببارکی دا خبر کردی دا یہود اسر علم دیرو یہود اسر سو علم دیرو او دیسی کیوں گرہ دمرا علم دیو تا چی خواہ و تا پتر چی پیغمبر برازیو داگا با دادا صفاتی خو بیام داگا پیغمبر نا انکارو کو بلکہ زرط دویم اللہ وی یعرفونہو کما یعرفون ابناہم دا پیغمبر وی دوی دیسی پیجنی لگا سنگ چی دوی دا خپل زمن پیجنی چی دا زمن نا پیدا دی دمرا علم ہو سر دی او دمرا پوہ ہو سر دا سرد دی دیر علم او سرد دی دیر پوہی پس دی پا باتی دی کچرت دیو انسان علم دیر دا دلیل دا حق وی نو بیخو یہود پس دی یہود پا حق دی زکی چی علم خو سرشتی کر زمن دا خلق چی کل دا چا مسئلہ بیان کی او تپی ردو کی چیرہ دا مسئلہ کمزوری قرآن و دیس خلاف دا دم را غٹ مولا دم را غٹ مولا پا حقا نہیں و دیس کی دیتا گوری دم را غٹ مولا پا غٹ و پوڑو کی منگ سکو زمان کار دے سر دے چی دلیل و سرشتی ہو کنا خد دیوی پوخاوی انڈیا و پاکستان چی یو دپ آغا وقتوی دیوبن کی سبقون ویلی دے پا حق نہیں زمان کار دے سر سکار دے دیو بن کیویلی دیو کبلزی کیویلی کبلزی کیویلی دی مسئلی سر دی سر دلیل شتیو کنا ایدی سر زمان کار دی دا دیر اہم خبری دی جاہلیت مسئلی چکے مونگ بیانو دا دیر پا غور سر واؤوی ہر زکی بیتاو سر زورت رائزی یا مونگ دی پختانو پا جواب آنے دا خبر دیر دا دا مولا سنگ پا باطل شو دی دم رلوی مولا دی او دی دا پلانی زین پاریغ دی او دا پا مدرسو کی سبقونو ویلی ازا شخصی دیز خلق پیجنم چی دا مدرسو نا پاری غدی مشہور خدا مدرسو نا پاری غدی پا حقیقت کی مدرسی تی پاری غدی دم رپن دا شہدو بیر آگستی و رب الكعبہ دا عربی یو عبارت دا تسیینی شویلے تب سوچ دا مولا دی دا پا حق دی دیر دیس مولیان زی پا خبر پیجنم زمان باقی تجربہ دیر ہے دیکھا چی دقا مولیانو سر کینو پاسو دیر کاغا ہر
مذهب فکر والے ہر طبقے والے زموږ سره ملاقاتونه شوي دي. نو ته به اوسوې چې دا دومره غټ مولا غټ مولا دی او که وړوکی مولا دی، زموږ دغې سره کار نشتی، زموږ کار دې سره دی. دې مولا چې دا کومه خبره ذکر کړه دلیل ورسره وو او که نه وو؟